هر څومره آبادی چې په افغانستان کې راځي زه قدر ته وایم چې زه هغه عمر می زیاتوالی پیدا کوي، ذهن می خوشاله وي، آرام وي، په یو لویش باندې په یو بلیس باندې د هغه په بخېدو باندې زه ډیر زیات خوشاله کوم. سرک امی سرک کې فعلا شما میبینی که کار بالایش گریان داره، سرک قلعه حشمت خان می باشه که از طرف شهروالی محترم کابل امی سرک ترمیم او جور میشه، بودیجیش از طرف شهروالی کابل می باشه. دغه د تاسو بهتر وینئ چې نن کار جریان لري په کلشمت خان ساحه کې تقریبا 25 دیرش کاله کېږي چې دغه ساحه دغه سرک همدغسې بیرون پاتې و، نه جوړېده. نو په تیر دولت کې هم سپینګیرو مشرانو ډېرې هلې ځلې کړي دي چې دغه سرک جوړ سي، نو بیا بدبختانه سپېغو حکومت کې جوړ نه سه، خو د افغانستان د اسلامي امارت نه موږ ډېر خوښ یو چې په دغه دولت کې د خلکو غږ یې واورېده، د سپینګیرو غږ یې واورېده، د خلکو تکلیفونه یې ولیدل. دولزي سرک 3.9 کیلومتره مې باشه، به عرض 7.20 کې دو طرف جوچا، یعنی در دو طرف خود جوچا هم داره. چارواکو نه ډېر خوشحاله یو، د خود د اسلامي امارت نه موږ ډېر خوشحاله یو چې دا سرک ډېر څلوېښت کاله ټول عمر دا شنډ پروت و، ډنډې به وي، تکلیفونه به و، واورې به وي، یخبندې به وي. اوس د الله په فضل سره ان شاءالله موږ سرک جوړېږي. تاسې کس وی چې کار په وخته دی؟ وعدې ما همی است که انشاءالله ما کوشش نهایي خود می کنیم که در کمترین مدت همی سرک بخیر به پایان برسانیم و تکمیل کنیم. دغه سرک تقریبا 15 کاله کېږي چې په دې حالو ځلو اوبه کې و چې خلک ډېر د ستونزو سره مخ و. موږ غوښتل چې دا سرک جوړ شي په پخواني دولت کې، موږ ډېرې منډې ترډې هلې ځلې مو وکړې چې دا سرک جوړ شي، لیکن په هغه دولت کې موږ ته جوړ نه شو. د اوس د اسلامي امارات کې چې راغلی دی، زمونږ سپینګیرو مولي صاحبانو او ټولو مشرانو ډېرې هلې ځلې وکړې چې دغو هلو ځلو نتیجه ده راووته چې د موږ سرک به په خیر کار شروع دی او جوړېږي. امی سرک از کجا شروع میشه با کجا ختم میشه؟ دا سرک د پرزی بینصار ورته وایي، د پرزی بینصار نه شروع کیږي، همداسې ګیر چاپېره تاویږي، په شدای صالحین باندې تر ټانګلوګر سره وصلېږي، ټانګلوګر پورې وصلېږي. تاسو تم خپله معلومه وخه دولتي مشکلات زیات ول، نو هر ځای کې مشکلات ول، بیا د موږ په ساحه کې خو زه ډېر مشکلات ول، د موږ ساحه کې دومره مشکلات ول چې دغه سرک او برک او د موږ ساحه تاسو کې دی سي هغه د وینې د غرو سرونه دي سوکې دي، ډېر کورونه سي دي، برکم نشته، د اوبو مشکل لري. خو الحمدلله د اوبو مشکل هم د افغانستان اسلامي امارات موږ طرفه کې دی. بد دل دماغ کې ډېر ستونزې وي، کله به چې یو موټر یو ټیکسي یو زمنګ موکلینو زمنګ د ساحه خلکو د ساحه تر واستو په 300 افغانۍ په 350 افغانۍ په دې بعد اقتصاد کې هغه بدل ته ور سره راتللو. اوس ان شاء الله چې سرک جوړ شي فکر کوم چې ډیر په کم پیسو باندې یا په ډیر کم لګښت باندې بدلتا د خلکو سره موټر راځي او ټیکسیان به راځي.
به نام یاد پروردگار، سلام وطن‌دارای گلم، امیدوار هستم صحتمند و تندرست باشین. انشاءالله که شب و روزتان به خوبی و به خوشی بگذرم. وطن‌دارای عزیز ما محمد ایدری، بازم به یکی از برنامه های ساخت و ساز شما را خوش آمدید میگم. ما تشکری خاص میکنم از وطن‌دارای که همیشه ما را تشویق کردن و حمایت کردن. افغانای عزیز ما هم آمدیم در قسمت کول حشمت خان. این سرک که ما قرار داریم تقریبا در حدود 30 سال یا 25 سال میشه که این سرک عمود و خرابه بود و در این قسمت هم خیلی وطن‌دارای ما زندگی میکنن و پایین تر هم یک وقت زمان تفریگاه زایرشا بود. شاید وطن‌دارای ما ویدیوهایش دیده و این قسمت یکی از جای کلیدی کابل است که این منطقه را به بالایسار کابل وصل میکنم. این سرکی است که بالایسار کابل ماشاءالله یک جای تاریخی کابل است و در اون قسمت هم یک توجه خاص صورت گرفته. ما هم میریم نظرات وطن‌دارای خودم میگیریم، کسایی که در این قسمت زندگی میکنم. وطن‌دارای عزیز، در کنار ما انجینر صاحب است، بیشتر معلومات از انجینر صاحب میگیریم. السلام علیکم. و علیکم السلام. خوب هستین؟ بخیر. بخیر و سلامت باشین. میشه خدا معرفی کنین نامتون چی هست انجینر صاحب؟ انجینر ننگله دانش، یکی از آمرین صاحبی اینجا شرکت اتفاق زدران میباشم. ماشاءالله. ما تشکری خاص میکنم از شما که همیشه کارکرد شماست، شما فعالیت میکنین که این سرک جور میشه بخیر. در مورد سرک کمی معلومات میدونید؟ بله، تشکر برادر. سرک همین سرک که فعلا شما میبینید که کار بالایش گریان داره، سرک کلی حشمت خان میباشه که از طرف شهروالی محترم کابل همین سرک ترمیم و جور میشه، بودجیش از طرف شهروالی کابل میباشه و فعلا کدام شرکتی که دیگه کار میکنه شرکت اتفاق زدران است که اجرا کننده زبی سرک دیگه، شرکت اتفاق زدران. خب این سرک در کنام قسمت کابل موقعیت داره، عرض سرک چقدر است، طول چقدر است؟ این سرک از بالایسار شروع الا بینسار، سرک بینسار که از دو طرف از سرک شهده شروع در سرک بینسار، بینسار یعنی سرک لوگر، که سرک لوگر وصل است و طول زی سرک 3.9 کیلومتر می باشه با عرض 7.20 که دو طرف جویچه، یعنی در دو طرف خود جویچه هم داره. کانکریت میشه خود سرک، یعنی سرک سخت، فرش سخت می باشه، کانکریت است، کانکریت ساخته میشه. بله ها. و ان شاء الله که تکمیل شود چقدر سهولت به وطن‌دارای ما فراهم میشه؟ با تکمیل شدن زمین پروژه ان شاء الله مشکلات زیاد زی مردم خانه ها مردم حل میگرده و همچنان از خاک و گل و لای این مردم بسیار در امن میشه و میاله خصوصا میبینید که این سرک بسیار سرک خراب است دیگه. مردم حتی یک مریض چیز داشته باشه که برای بسیار اذیت و چیز تا سرک هم برن دیگه. با ان شاء الله با تکمیل این پروژه مشکلات این مردم حل حاصل میگه. چند نفر مصروف کار هستند؟ اینجا تعداد کارگر خب از ما جداست، تیم انجینری است، تیم کارگر است که دم خود چیز کار میکنه، تعداد ماشینری است، کارگرای ماشینری یعنی اسکواتور است و دمپر و چیز میباشه که انتقال خاک میباشه، خود اسکواتور است که خاک اکسکویشن کنندر کاری میکنه دیگه. تعداد پرسنل ما در حدود حالا 135 نفر میه. کسی که معاونتتون قرار نداد تا و فعلا معاونت کدام بر ما کسی معاونت نکرده است و اگر کدام معاونت ایجاد شد ما نهیر در جریان انداختیم انشالله اون مشکل حل میگرده. چگونه است باشندهایی که در اینجا هستن قدر شما همکاری میکنن؟ فعلا همکاریشان کم است دیگه، تو بر خودتان بهتر معلوم است که این پروژه مردم اگر همکار باشه و پروژه با وجه خوب پیش میره و زودتر تکمیل میگرده. خب بعضی مشکلات هم هر منطقه از خود مشکلات داره دیگه. مردم از مردم همی خواهش ماست که باید شرکت همکار باشه و هر چی که مشکل همکاری زیاد زیاد باشه اما قدر با پروژه خوبتر پیش می رود. به این مردم خودت چی وعده میدی؟ وعده ما همی است که انشالله ما کوشش نهایی خود می کنیم که در وقت کمترین مدت همی سرک بخیر با پایان برسانیم و تکمیل کنیم. بایست یک افغان وقتی که ساخت و ساز در افغانستان میبینی، در نقطه افغانستان کار شروع شده، چقدر خوش میشی؟ ما خب فعلا وظیفه خود ما است کار ساخت و ساز و ما بسیار خوش میشیم و خواهش ما از دولت امی است که همه تو پروژه را در زیادتر نقاط افغانستان شروع کنند تا مردم از یک طرف
مشکلات مردم حل بگرده و دیگر مردم مصرف کار شود. آب اینجا که کانال هم ساخته میشه جویچه باز آبی کجا میره دریای کابل؟ بس کل اگه شما بمید پایین با چمن انتقال میشه دریای کابل از یو با دریای کابل انتقال میشه. پایین تری کل اشمت خان از دیگر سابق تفریگاه زایری شاه بود. بله ها جای بود نه؟ بله ها حال دیگر آب نید هیچ چیزی وجود نداره فعلا. انشاءالله که امارات اسلامی افغانستان پس وجه را سرسبز کنه خوبتر میشه. تشکر انجینر صاحب. سلام علیکم. و علیکم سلام. ستړي مشه بخیر اغلی ټول اوریدونکو او لیدونکو ته زما سلامونه نیکه هلې احترامات. او دغه سرک تقریبا دیرش کاله پنځه دیرش کاله کېږي چې په دې هلو ځلو اوبه کې و چې خلک ډېر د ستونزو سره مخ وو. موږ غوښتل چې دا سرک جوړ شي په پخوانی دولت کې موږ ډېرې منډې ترډې هلې ځلې مو وکړې چې دا سرک جوړ شي لیکن په هغه دولت کې موږ ته جوړ نه شو. د اوس د اسلامي عمارت کې چې راغلی دی زموږ سپینګیرو مولي صاحبانو او ټولو مشرانو ډېرې هلې ځلې وکړې چې د هغو هلو ځلو نتیجه در ووته چې د موږ سرک به په خیر کار شروع دی او جوړېږي. تون چې است و سابق حالت همې کوچه ها چګونه به زمستان میشد؟ نوم زما جمعه خان عرفان زازی دی د و درشم گذر وکیل ما. دلته مخکې ډېرې ستونزې وې کله به چې یو موټر یو ټیکسي یو زموږ موکلینو زموږ د ساحې خلکو دې ساحې ته راوستو په 300 افغانۍ په 350 افغانۍ په دې بعد اقتصاد کې هغه به دلته ورسره راتللو. اوس انشاءالله چې سرک جوړ شي فکر کوم چې ډېر په کم پیسو باندې یا په ډېر کم لګښت باندې به دلته د خلکو سره موټر راځي او ټیکسیان به راځي. ستونزې زیاتې وې دلته به ډنډونه وو خلکو موټر به پکې ولاړ وو موټر به یې پکې خرابېدل. او انشاءالله د دې نه وروسته به چې کله سرک جوړ شي الحمدلله کوم مشکل به نه وي. وکیل صاحب دا مې قوه وخت چرې سرک جوړ نه میشد؟ هلې ځلې مو کړي دي خو بعضې مشکلات وو دولتي مشکلات وو چې هغه انشاءالله رپه شوه له دې همغه مشکلاتو له امله نه کېده چې دا سرک د موږ جوړ شي. وکیل صاحب باور تاند میشه؟ انشاءالله سل فیصده اوس خو اطمینانی یم پې ځکه چې کار روان دی پې چاته مو چې وویلې چې وروره د موږ سرک پخېږي هغو به نه منله ویلې دا خلک موږ سره ګپ لګوي. کله چې عملی کار ولیدو موټر ولیدل کار جریان ولیدو اوس یو څو فیصده خلکو منلې ده چې انشاءالله زموږ سرک جوړیږي. وکیل صاحب امی سرک از کجا شروع میشه با کجا ختم میشه؟ دا سرک دی پرزی بینصار ورته وای دی پرزی بینصار نه شروع کیږي هم داسې ګرچا پیر تویږي په شدای صالحین باندې تر ټنګلوګر سره وصلېږي ټنګلوګر پورې وصلېږي. حتما مو تندره مو کزو قسمت بیاینو طرف ټنګلوګر بره سر نزدیک میشه بیخی نګد کیږي بیخی نګد کیږي. کله بچ دی کلاچی سرک مخ کی وړو کې وو زیات موټر په دیلار را باندې راتلل دغه سرک لاند تمامې دا وو شي دا سرک ورته پوښ شي او ان شاء الله ډیر لاند به یو څو کو غواړي کلینیکونو ته لاړ شي یا مکتبونو ته لاړ شي سرک اوس ورته نږدې دی ان شاء الله زر به رسیدګي وکړي. در دې قسمت ماشاءالله خانه هم زیات ده تقریبا دلته تر ټنګلوګر صاحب پورې 15000 شل زره کورنۍ دي خو مخکې د دې غږ چا نه اورېدو. موږ د اسلامي عمارت نه ډېر خوشحاله یو چې اوس موږ ته د سرک چارې پیل کړې. شوروالی کابل کار میکنن زحمت میکشن دمی اواخر چقدر به خودتان قناعت بخش است وکیل صاحب؟ منګا د شروالې نډیر خوشاله یو د شروالې نه خاص کړ د شروال صاحب نه به هدا زیات خوشاله یو چې د منګا خبره د منګ سپینګیرو مولي صاحبانو مشرانو ځوانانو خبره هم دسه پرې نه خوده د مخ کې په سیر باندې منګ چې ورغلی د منګ ته لبیک ویلې د هر وخت منګ ته وخره کړې د شروال صاحب نه منګ ډیر خوښ یو ډیر خوشاله دي. وکیل صاحب کله خو امارات اسلامي افغانستان به شما جوړ میکنه او در خدمت شما قرار میده بعدن مردم هم مکلفیت داره مسئولیت داره در قبال سرک دیر زیات ان شاء الله خلکو ډیر زحمتونه ګللې دي ډیر زحمتونه لیدلې دي ان شاء الله چې دې سرک به د سیو حفاظت کوي لکه د خپل کور دی ویلې حفاظت چي کوي. وکیل صاحب بایسه که افغان خودت وخت ساخت و ساز در کابل میبینی چقدر خوش میشه در افغانستان میبینی؟ هر څومره آبادی چې په افغانستان کې راځي زه قدرته وایم چې زه هغه عمر مې زیاتوالی پیدا کوي ذهن مې خوشحاله وي آرامه وي په یو لویش باندې په یو بلیس باندې د هغه په پخېدو باندې زه ډېر زیات خوشحاله کېږم. وکیل صاحب کوم پیغام درین در اخیر؟ د تاسو د اوریدونکو نه ډیره مننه کوم او د تاسو لیدونکو ته بیا هم سلامونه کوم او ډیر خوشحاله یم چې تاسو ته دې ځای ته راغلی او د خلکو دپاره د دې خوشحالۍ دپاره تاسو راغلی یو راپور جوړوئ. بخیر بشه مننه ژوندي اوسئ کور مو ودان. بخیر بشه وطندارو عزیز در کنار ما یکی از بزرگای ماست کم پیشتر بین میبخشین. خوب است جوړی بخیر تکړه یې بخیر جوړی السلام علیکم جوړی بخیر تکړه یې بس مو خودی مشرانو نه او د دې ساحې وکیلانو نه لکه وکیل صاحب جمعه خان او معاون صاحب کریم جان
او سپینګیرو ځوانانو په دې سره کې ډېر منډي کړې دي او ډېر غمتونه کړې دي ډېر تکلیفونه کړې دي او موږ د چارواکو نه ډېر خوشاله یو د خودی د اسلامي امارت نه موږ ډېر خوشاله یو چې دا سړک د څلوي خاله ټول عمر دا شن پروت و ډنډې بوې تکلیفونه بوې اوري بوې یخبندې بوې اوس د الله په فضل سره انشاءالله موږ سړک جوړیږي تاسو کسو چې کار په وخت ده نو موږ د وکیل صاحب نه د وکیل صاحب جمعه خان نه د وکیل صاحب د کریو هغه نه د کریم جان نه او د ټولو سپینګیرو ځوانانو نه موږ ډېر خوشحاله یو موږ په دې خبره کې ډېرې منډې تړلې کړې ډېر تکلیفونه مو کړې اسلامي امارت موږ سره کومک وکړه چې موږ ته دا سړک جوړ کړو انشاءالله موږ به د دې سړک حفاظت وکړو. څه قدر مشکلات شما به خیر حل میشه؟ دومره مشکل وسره حل شول چې د زخمي مشکل وسره حل شول د موټر مشکل وسره حل شول د زخمي مشکل وسره حل شول ډېر مشکل وسره حل شول دې ځای ته موږ سره څوک در بس موټر نه راتلو چار څومره پیسې مو ورکولې در بس موټر نه راتلو د الیاره د کاریا ډېره خراب وه. نو سر شکر الحمدلله خی کار شروع ده انشاءالله چې په ډیره کمه بایه به موږ سره دلته موټر راځي او موږ به د خپل سړک حفاظت کوو. نوم تا نه گفته؟ نوم ما داوته درې دیر شم گذار نماینده عثمان غنی صاحب جماعت نماینده یم او موږ د وکیلانو نه بیا خاص دی وکیل جمعه خان خاص دی کریم جان و معاون صاحب نه د ټولو د کلش مات خان دی کاریز فنګیرو نه موږ خوشاله یو او ډېری منډي تړلې مکړې ډېر تکلیفونه مکړې خو موږ غاګه اسلامي امارت واوریدو او ډېر تشکر ډېر مننه کوم. تاسو نه ډېر خوشاله چې تاسو دې منطقې ته راغلو او دې موږ پښتنې مو وکړه دغه دې کې عملی تاسو ناس تاسو نه ډېر مهرباني ډېر خوشاله زاله دې. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمت الله وبرکاته. څنګه تاسو خیر خیرت بخیر و سلامت باشین. مشه خدا معرفی کنه نامتون چی؟ ژوندې اوسه زما محمد کریم حلیم زیم دی و درشم گذر ماوین یم. دا د تاسو بهتره وینئ چې نن کار جریان لري په کلشمت خان ساحه کې تقریبا 25 درش کال کیږي چې دغه ساحه دغه سره کم دغه بیرون پاتې نه جوړیده. نو په تیر دولت کې سپینګیرو مشرانو ډېر هلی ځلې کړې دي چې دغه سړک جوړ شي. نو بیا بدبختانه سپېغ حکومت کې جوړ نه سه خو د افغانستان د اسلامي امارت نه موږ ډېر خوښ یو چې په دغه دولت کې د خلکو غږ یې واورېده د سپینګیرو غږ یې واورېده د خلکو تکلیفونه یې ولیدل. نو په دغه د خلکو هلو ځلو باندې دغه سړک موږ ته منظور سو. دا د افغانستان اسلامي امارت یو بېلګه ده. تاسو بهتره وینئ چې افغانستان په هره ساحه کې کنج کنج کې کار روان ده د شروالۍ ته اسلامي امارت څومره ژمن ده بیا خاص کر په افغانستان کې بیا په کابل کې. نو الحمدلله اوس ډېر خوشحاله یو په کابل کې په کنج په کنج باندې کار روان ده. دا د کلشمت خان یو داسې ساحه ده د کابل چې په دغه کې شل 25 کالو کې هیڅ پروژې کار نه کوو زیربناو ته کار نه کېده. اوس الحمدلله چې موږ یو داسې پاتې ساحه وه په هغې کې نن کار روان سو ډېره یو د خوښي ورځ ده چې موږ د بیچاره او غریب ولس غږ واریدی سو د دوی مشکل رفع سو. چند سال از دې قسمه زندگی میکنی؟ تقریبا 15 شل کاله کیږي. همه قمدات ای تو چاروال دیده بودین؟ دومره وخت کې موږ خو شاروال سکه چې دغه ساحه ته موږ ته یو ټیکسی نه راته موږ بس کله ټیکسی راوسته دې ساحه ته بنا راوته چې دا سړک ډیر خراب ده ډیر هغه لره لیکنه نه براته. اوس الحمدلله سړک او نور پروژې کار دی افغانستان اسلامي امارت برکت ده چې زربنا او د شاروالی ډیر کارونه روان دي. وایسه که افغان وخت ساخت ساز در افغانستان میبینی چقدر خوشحال میشه؟ زه خو چې په کابل کې په هر ساحه کې ګرځم کومه ساحه کې چې کار ګورم چې په دې ساحه کې کار روان ده یقینا چې ډیر خوشحالیږم. په دې خوشحالیږم چې افغانستان یو مظلوم هیواد ده یو غریب هیواد ده په دغه هیواد کې او دا رقم کار په اسلامي امارت کې چې روان ده. نو خدای دې اسلامي امارت ته نوره زندگی هم ورکړي افغانستان د اسلامي امارت سره افغانستان اسلامي امارت سره خو انشاءالله ډیر یو ښه کارونه روان دي خوښ یم ډیر. در حدود همه قدر سال کیا معاونیت میکردن که سرک جور نمیشه؟ دسی دیسی خو تاسی تم خپل معلومه وخا دولتی مشکلات زیاد ول نو هر ځای کې مشکلات ول بیا د موږ په ساحه کې خو زه خیر مشکلات ول د موږ ساحه کې دومره مشکلات ول چې دغه سرک او برک او د موږ ساحه تاسو کې دی سي هغه د وینې د غرو سرونه دي سوکې دي ډیر کورونه سي دي برک هم نشته د اوبو مشکل لري. خو الحمدلله د اوبو مشکل هم د افغانستان اسلامي امارت موږ طرفه ک د برک مشکل هم تر یو ځای پر رسیدلی ده کې دی سي او میاش دوه میاش کې هغه مرته وکي او پاتې سو دغه مهمه امدا نقطه وا چې امدا سرک موږ ته جوړ سي هغه نن الحمدلله وسو. ډیر مننه تاسو نه مننه کوم چې تاسو راغله خیر اوسه وطن درو از ما هم ناگزیر هستیم خداحافظی کنیم
این بود داشته این بردم ما تا برنامه دیگر شما را به خداوند یکتا می سپاریم. شب و روزتون خوش. الان یادار شما.